تاسو به په سوشل میډیا دا ویډیو کتلی وي او خلک وایي چې دا د ګیلمنې د مرګ سی سی ټي وي فوټیج ویډیو ده او همدا تورګاډی د ګیلمنې د په همدې تورګاډي کې ګیلمنه ناسته ده او دوه کسان په موټرسایکل سوار راځي او په دې باندې حمله کوي. دا یو ډز په غاړه کې ولي او ځای په ځای مړه کیږي. ملګرو دا ویډیو به تاسو هم خامخا کتلی وي. تاسو د دې ویډیو په اړه څه فکر کوئ چې دا به اصلي د ګیلمنې وي او که نه؟ خو زموږ د معلوماتو مطابق دا بالکل د ګیلمنې ګاډی نه ده، ځکه چې د ګیلمنې دا واقعه په مین جوټي روډ مخته راغلې ده او هلته هیڅ سی سی ټي وي کیمرې نشته او نه هم داسې کورونه او بازار. او بله دا خبر د ګیلمنې کوم ګاډی چې و هغه بلیک کلر کې و خو سیویک ګاډی و. د ګیلمنې په اړه چې کومه دغه ویډیو په سوشل میډیا کې چلیږي او خلک وایي چې دا د ګیلمنې دا واقعي سی سی ټي وي فوټیج ویډیو ده، دا بالکل دروغ او پروپاګاندا ده. دا ویډیو چا په AI جوړه کړې ده چې هیڅ حقیقت پکې نشته. د ګیلمنې د واقعې په ځای کې سی سی ټي وي فوټیج کیمرې نه دي لګېدلې، خو په دغه روډ باندې د دې واقعې د ځای څخه مخکې وروسته کیمرې لګېدلې دي. نو پولیس هم کولی شي چې په اسانه سره د ګیلمنې قاتلان ونیسي او د هغو ټولو کسانو نشاندهي وکړي چې له ګیلمنې سره دومره غټ ظلم وکړ. د ګیلمنې د واقعې په شروع کې د ګیلمنې پلار د پولیسو سره FIR درج کړی او په هغې کې ویلي و چې زما د لور له چا سره د پیسو لین ډین نو د دغه پیسو لین ډین په نتیجه کې د هغې خپل نږدې ملګري په دوکه کې د باندې راغوښتې و او هغه یې وژلې ده. او د ګیلمنې پلار په دغه FIR کې دوه کسان چې کوثر او شاهین هم نامزد کړي و او ویلي و چې زما د لور ګیلمنې له دغو دوه کسانو سره د پیسو معامله ده. هغه ویلي و چې زما لور په دغه کس باندې فلاټ خرڅ کړی و، خو دغه کسان اوس د پیسو ورکولو څخه انکار کوي او د پلاټ پیسې نه ورکوي. خو اوس تازه چې د پولیسو لخوا کوم معلومات راغلي دي په هغو کې دا معلومه شوې ده چې ګیلمنه د نامعلومو کسانو لخوا نه بلکې د خپل پلار، ورور، تره او د تر د زوی لخوا وژل شوې ده. دغه ټول کسان اوس پولیسو نیولي دي او د تحقیقات څخه وروسته به پولیس دوی د قانون منګولو ته سپاري او قانون به په خپل مطابق دوی ته سزا ورکوي. ملګرو تاسو یې په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظر مو راسره په کمنټ کې خامخا شریک کړئ.